په نننی عصر کې جګړه نور د ټانګ او ټوپک جګړه نه ده، بلکې د معلوماتو، مصنوعي ځیرکتیا، فضایي ټکنالوژي او د ډیجیټلي ځواک جګړه ده. نړۍ داسې یو پړاو ته داخل شوې چې د ځواک او زور معیار نور یوازې پوځ او ډیر عسکر لرل نه دي، بلکې علم، ټکنالوژي، سرعت او معلومات دي. په نوې نړۍ کې موبایل یوازې د اړیکې وسیله نه ده، بلکې دا د ژوند، اقتصاد، تعلیم او حکومتولۍ کنټرول سنټر دی. همدا اوس په امریکا کې مالیه، بانکي چارې او تقریبا ټول حکومتي خدمات د موبایل له لارې ترسره کیږي. په بریټانیا کې د پاسپورت او رسمي اسنادو غوښتنه آنلاین ده. په هند کې بزګران د موبایل او مصنوعي ځیرکتیا له لارې د موسم، اوبو او فصلونو په اړه معلومات ترلاسه کوي. په چین کې ښارونه د ځیرکو سیستمونو او موبایل ټکنالوژۍ له لارې اداره کیږي. په جاپان کې بیا د روغتونونو سیستمونه د ای آی یا موبایل اپلیکیشنونو له لارې د مریضانو معلومات په ثانیو کې تحلیلوي. نننی عصر کې موبایل یوازې د اړیکې ټینګولو وسیله نه ده. دا وسیله یو کتابتون دی، یو پوهنتون دی، یو بانک دی، یو دفتر دی او د نړۍ له معلوماتو سره د نښلېدو تر ټولو بهترینه وسیله ده. موبایل په اوس وخت کې د انسان ډیجیټلي مغز ګرځېدلی. مصنوعي ځیرکتیا د 21مې پیړۍ تر ټولو مهمه ټکنالوژي بلل کیږي. په نننی عصر کې ای آی په روغتونونو کې د ناروغیو د تشخیص لپاره کاریږي. په پوهنتونونو کې یې د څېړنو بهیر چټک کړی، په فابریکو کې یې تولید زیات کړی او په نظامي برخه کې یې د معلوماتو تحلیل ګړندی کړی. په امریکا کې د پروجیکټ میون په څیر پروګرامونه د ډرونونو او سپوږمکیو له لارې راټول شوي معلومات تحلیلوي او هغه کار چې پخوا به انسانانو په میاشتو کې ترسره کوو، خو اوس یې ای آی په څو دقیقو کې ترسره کوي. د اوسني عصر ټکنالوژي یوازې ځمکې پورې محدوده نه ده. نن انسان د سپوږمۍ او فضا د تسخیر نوې سیالۍ ته داخل شوی دی. امریکا د آرټمیس پروګرام له لارې غواړي انسان بیرته سپوږمکۍ ته ولیږي. چین د چانګ ای ماموریتونو له لارې د سپوږمۍ له سطحې نمونې راوړي. هند د چندریان 3 ماموریت له لارې د سپوږمۍ جنوبي قطب ته ورسېد. دا ټول یوازې علمي سفرونه نه دي، دا د راتلونکي اقتصاد، نفوذ او ټکنالوژیک ځواک سیالۍ دي. حتی ای آی پکې مهم رول لري. د راکټونو مسیر محاسبه کوي، د فضایي معلوماتو تحلیل کوي، د سپوږمۍ نقشه جوړوي او د خطرونو اټکل کوي. ای آی د فضایي ماموریتونو خاموش انجن ګرځېدلی. تاسو د امریکا او ایران په وروستۍ جګړه کې ولیدل چې امریکا څنګه د ټکنالوژۍ او مصنوعي ځیرکتیا په مرسته خپل پوځي او استخباراتي ځواک څو چنده پیاوړی کړی. د امریکا او ایران ترمنځ وروستیو جګړو کې دا خبره په عملی ډول ثابته شوه چې امریکا په خپل عملیاتو کې د ای آی په وسیله د تارګیټینګ سیستمز نه کار واخیست چې د استخباراتي معلوماتو تحلیل یې له میاشتو څخه په څو ساعتونو کې راکم کړ. راپورونه خپاره شول چې د میون او نورو ای آی سیستمونو له لارې د زرګونو هدفونو تحلیل او طبقه بندي ترسره شوه او د ډرونونو او میزایلو د انتخاب پروسه نور هم چټکه او دقیقه شوه. پخوا به د سلګونو ساعتونو ویډیوګانو او زرګونو انځورونو تحلیل د انسان لپاره ورځې او اونۍ وخت ونیو، خو نن ای آی دا کار په څو دقیقو کې ترسره کوي. امریکا یوازې د وسلو په زور نه، بلکې د معلوماتو، ټکنالوژۍ او چټکو پروګرامونو په زور خپله برلاسي ساتي. همدا لامل دی چې په مصنوعي ځیرکتیا، سایبري ټکنالوژۍ، سپوږمکیو او ډیجیټلي سیستمونو میلیارډونو ډالر پانګونه کوي. ځکه د نن ورځې جګړه د معلوماتو جګړه ده. هغه هیوادونه چې ډیر معلومات ولري، ژر یې تحلیل کړي او چټکه پریکړه وکړي، هماغه برلاسي وي. په اوسني عصر کې چې نړۍ د G6 ای آی، فضایي ټکنالوژۍ او ډیجیټلي بدلون پر لور په چټکۍ روانه ده، په افغانستان کې د ځیرکو موبایلونو پر کارولو بندیز لګیږي. په داسې نړۍ کې چې موبایل د زده کړې، معلوماتو، حکومتولۍ او مصنوعي ځیرکتیا تر ټولو مهمه وسیله ګرځېدلې ده، خو د افغانستان په څیر هیواد کې واکمن پرې بندیز لګوي.
نن موبایل د معلوماتو د تبادلې تر ټولو ښه وسیله ده، د زده کړې وسیله ده، د څېړنې وسیله ده، د حکومتولۍ وسیله ده او د AI نړۍ ته د ننوتلو دروازه ده. نن یو زده کوونکی کولی شي د موبایل لارې د نړۍ د سترو پوهنتونونو درسونه وګوري. یو کارکوونکی کولی شي په څو ثانیو کې معلومات ترلاسه کړي او تحلیل یې کړي. یو دولت کولی شي خدمات ډیجیټلي وړاندې کړي. نن همدا موبایل دی چې انسان له نړیوال اقتصاد، نړیوال علم او نړیوالو معلومات سره نښلوي. نن په نړۍ کې تر ټولو ستر بدلون پیښیدونکی دی. AI د انسان د فکر بڼه بدله کړې ده. موبایل د ژوند مرکز ګرځېدلی، فضا ته سفر د حقیقت برخه ګرځېدلې ده او معلومات د قدرت او زور اصلي سرچینه ګرځېدلې ده. هغه هیوادونه چې تعلیم، ټکنالوژي، مصنوعي ځیرکتیا او ډیجیټلي وسایل سره یو ځای کړي، هم به نړۍ هغوی اداره کوي او هم به یکتازي کوي. خو هغه هیوادونه چې د دې بدلون له کاروانه شاته پاتې کیږي، د نړۍ له سرعته به یې واټن ورځ تر بلې زیاتیږي. ځکه د 21مې پیړۍ اصلي پانګه نور یوازې وسلې او ټوپک او کلشینکوف نه دي. اصلي پانګه معلومات، پوهه، ټکنالوژي او مصنوعي ځیرکتیا ده. په پای کې یو څو پوښتنې: آیا په افغانستان کې پر زیرک موبایلونو بندیز طالبان نړیوال مشروعیت ته نږدې کولی شي؟ آیا پر موبایل بندیز اقتصادي وده رامنځته کولی شي؟ آیا پر موبایل بندیز پانګونه هیواد ته راجلبولی شي؟ آیا پر موبایل بندیز د خلکو بیکاري کمولی شي؟ آیا پر موبایل بندیز د خلکو په دسترخوان کې بدلون راوستلی شي؟ آیا پر موبایل بندیز د ادارو موثریت زیاتولی شي؟ آیا پر موبایل بندیز کولی شي افغانستان د مصنوعي ځیرکتیا، ټکنالوژي او ډیجیټلي اقتصاد په سیالیو کې مخکښ کړي؟ او تر ټولو مهمه پوښتنه دا چې آیا نننۍ نړۍ د معلوماتو او ټکنالوژي په بندولو جوړیږي که د پوهې، نوښت او پرمختګ په پراخولو؟ حکومتونه هغه وخت بریالي کیږي چې خپل لومړیتوبونه په سمه توګه وپېژني. د حکومتونو دنده دا نه ده چې د هوسا راتلونکي د کنټرول وسایل د هغو کارولو بند کړي، بلکې دنده یې دا ده چې د خلکو لپاره د زده کړې، کار، پانګونې، ټکنالوژۍ او اقتصادي ودې فرصتونه برابر کړي. نن حکومتونه د دې پر سر سیالي نه کوي چې کوم حکومت ډیر بندیزونه لګوي، بلکې د دې پر سر سیالي کوي چې ډیر پوهنتونونه جوړ کړي، ډیر ساينس تولید کړي، ډیر علم تولید کړي، ډیر انجینران وروزي، په AI کې پرمختګ وکړي او خپل خلکو ته د پرمختګ ډیرې دروازې پرانیسي. تاریخ ښودلی ده چې حکومت پر ملتونو د سختګیرانه سیاستونو وضع کولو لارې نه، بلکې د علم، ټکنالوژۍ او نوښت لارې پرمختګ کوي. نو آیا دا چې نړۍ په دومره چټکۍ سره روانه ده، افغانستان به له دې کاروان سره یو ځای شي که به ترې نوره هم وروسته پاتې کیږي؟